سلامونه نه کې هلي دوستانو یو ځل بیا د آنلاین پښتو ټیوټوریالز.net لخوا ز عبدالولي او تاسو د کوي ام اس ایکسل 2007 په 13 ویډیوز کې مونږه د ام اس ایکسل ټولې مینیوز چې کوم دی په چې کوم امپورټنت آپشنز هغه مونږ وکتل او زه دې ویډیو نه چې کوم دی تاسو د ام اس ایکسل فارمولاز د کومه ام اس ایکسل 2007 زما سره اوپن دی او په دې کې به کنټرول ان د کیبورډ نه به کنټرول ان ز پریس کوم چې ماته یو نوې فایل کولاو شي او په دې نوې فایل کې بلګونده کې دلته کې د ګډ کې تاسو کوم د زومینګ آپشن ښکاري دي نه بلګونده کې زوم کوم فارمولاز بیسیکلی په دې کې چې موږ کار کوو نو غزياتره موږ د فارمولاز په مدد باندې کوو او فارمولاز په کې استعمالو فارمولاز کیلکولیشن هم وي کنډیشنل فارمولاز هم وي کیلکولیشن فارمولاز هم وي په دې کې نور داسې فارمولا هم راځي چې په هغه باندې مطلب موږ حساب کتاب کوو یا داسې ریزلټ راوباسو نو دا ډېر شي ناراضي نو د فارمولا مین مقصد چې کوم دی فارمولا بیسیکلی په میت کې هم استعمالېږي نو کوم موږ غواړو دلته کې یو سمپل ونده کې فارمولا موږ استعمال کوو یعنی چې هغه ته جنرال فارمولا هم وایي ایډیشنل فارمولا هم ورته وایي نو ټول اول به موږ په یو څو خانو کې څه ویلیوز ورکو صحیح ده نو چې ویلیو موږ ورکو د هغې نه بعد موږ فارمولا استعمالول غواړو لږ به یې زه نور زوم کومه ده صحیح شو نو فارمولا د بیسیک میت آپشنز چې کوم دي یعنی ماینس پلس ډیوایډ او ملټیپلای دا کوم استعمالول غواړو د دې کې موږ فارمولا موږ په هر یو خانه کې استعمالولای شو بر فارمولا بار کې موږ تخکاری او په هر یو خانه کې استعمالولای شو خو هغه خانه کې چې کوم فارمولا استعمالو نو په هغه کې باید چې هغه خانه رانه شي کوم چې موږ لکه حسابول غواړو یا په کوم باندې چې موږ کار کول غواړو او د هرې فارمولې سٹارټینګ کې په شروع کې مونږه همیشه د برابر چې کوم نشان دی دا لګو برابر نشان یعنی دا ایکوال چې ورته وایي صحیح ده د هغې نه بعد کومه خانه موږ د کومې سره جمع کول غواړو یا ماینس کول غواړو په دې خانو کې ویلیوز پرتی دي په دې ویلیوز باندې چې کوم دی موږ کار کوو مثال په تور باندې دا چې موږ سره کومه خانه ده نو زه به دې خوا راشم لږ په دې کې زه دلته فارمولا مطلب ته فارمولا ما وایي چې کومه خانه کې هم استعمالولی شي دې کې زه غواړم چې دا خانه دې سره جمع کوم یعنی 2 څلوېښت څلور څلوېښت جمع شي نو شپږ اتیا به جوړ شي دا جمع کول غواړم نو دا خانې نوم دی A1 صحیح ده A کالم کې او 1 چې کوم دی رو دی نو په دې کې A1 دلته نه زه ووایم چې A1 صحیح ده نو دا خانه په خپله باندې اټومیټیکلی سلیکټ شو صحیح ده بیا د هغې نه بعد به زه د خپل کیبورډ نه د پلس ساین چې کوم دی دا به ولګوم د هغې نه بعد به ورته ووایم چې B1 سره دا جمع کړه چې انټر مې کو شپږ اتیا دی ریزلټ راغی که اوس دلته کې زه دا بدل کړم نو دلته کې هم بدلېږي ګوره دلته کې ولې فارمولا استعمال شو دا فارمولا دلته کې خو ته د ریزلټ ښکاري فارمولا وبره په دې فارمولا بار کې ښکاري صحیح ده همدارنګه په دې بل ځای کې زه بله فارمولا همیشه یاد ساته چې د هرې فارمولې نه مخکې به د ایکول ساین لګوي صحیح ده د ایکول ساین ما ولګو I mean to say چې ایکول ساین مې ولګو د هغې نه بعد یو خانه ده B1 صحیح ده B1 دغه خانه ده او دغې نه زه ماینس کوم C1 صحیح ده C1 د B1 نه ماینس کوم چې انټر مې کو نو دا 450 ماینس شو شپېته نه 900 پاتې شو 12 صحیح ده نو بیا راځم بیا ایکول مې ولګو د هغې نه بعد بیا وایم چې C1 دا خانه سلیکټ شوه خجی یو بل طریقه درته ښیم یا خو تاسو ته خانو نومونه یاد دي چې به تاسو C1 B1 A1 وغیره وغیره صحیح ده بل طریقه دا چې تا ایکول ساین ولګو په دې ماوس باندې ورشه او خانه باندې کلیک وکړه خانه به اټومیټیکلی تکې راشي سلیکټ به شي د هغې نه بعد زه وایم چې ضرب کا دا ضرب کا د دې سره B1 سره چې انټر مې کړو نو دا ضرب شو څلور باندې ضرب کو څلور څلوېښت نو ریزلټ راغی درې سوه شپږ اویا همدغه رنګه دا سیم کولی شي چې کله دا ایکول ساین ولګې بیا د ستا په دې کیبورډ کې چې کوم ایرو کیز دي اپ ډاون لیفټ رائټ ایرو کیز د دې په مدد باندې هم دی شي یو خانه سره کولی شي بیا ورته ووایي چې دا ډیوایډ کړه ډیوایډ دپاره بیک سلیش استعمالیږي صحیح ده د بیک سلیش د ساین استعمالیږي 450 جمع تقسیم کا یعنی ډیوایډ یې که په کم باندې په دې بره د بله خانه کې C1 کې 450 دی په دې باندې نو ریزلټ به موږ ته پته راشي یو به راځي یعنی 450 چې په 450 تقسیم شي نو یو یې راشي صحیح ده چې ما انټر کړو نو یو راغی دې ته وایي جنرل یعنی ایډیشنل فارمولې د میت هغه بیسک چې کوم رولز دي هغه دي صحیح ده نو دې نه بعد په دې را روانه د دې نه بعد به موږ دا خو صرف تاسو کانسپټ کلیر کولو چې فارمولا څنګه استعمالیږي پر روانه ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې نورې فارمولې چې کوم سټرانګ فارمولې دي کوم خپل یو نوم لري خپل یو اهمیت لري خاصیت لري هغه فارمولې به تاسو ته ښیم پر روانه ویډیو کې د هغې پورې الله په امان